اللہ بن الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قطور کو زبان محمد ابو بکر بختیار خان جو انباز علی و زبان دیر خوک برگرے محمد اصل اللہ بختیار خان راوست نے سنگا شاہ زبان داخل کا اولی دیر جاتی کٹ گئی ددی لحاظ سرے ببو گے دریر سوالات تا پوس کو سیدی نقصانات سری دا بسنگا بلی کیا نو زد اصل اللہ بختیار خان طرف تا اور دریر سوالات کو زبان سوال تا اس دی دا اونے چی کٹ گئی کرا خی انسانات نو ددی انسانات تا سر نقصان دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹول نے پہلے بزر محمد ابو بکر بختیار خان چکے یاد آ کم چمال دونا خط ٹاپک مانے خبر کو لے ٹائم راکڑے نو سنگا تا اوے لے دا انسانان چی اونے کٹ گئی دا دے سر چی دا ٹیمپریچر ختمی گی اور دا آکسیجن سنگا تا سو گوڑ دا گرمی رو رو زیادی گی دا ٹیمپریچر ہی مسئلہ دا کندا چی اونے کٹ گئی نو ٹیمپریچر زیادی گی نو چی ٹیمپریچر زیادی گی دا زین و زین دا بزان آواران روزی اور دا انسانان مڑکولی شی دا چی انسانان رو رو کمی گی زن آواران روزی زن آواران مم دیر مرشی انسانان مم مرشی تیسری کا تاستو وچ دا گرم علاقوں نے چھ ٹیمپریچر زیادہ چھو گرم علاقوں نے زناوارا روزی ای دوبر گرمی نشی برداشت کو لو اگی بروزی او بیا سارا سی گلا کا باش شو اگا بچا شو ڈیر اگا زد زے بجے شو دا چھ کپ اگا کیو سی گی ڈیزرٹس کے پک اپ گھر بولا کے کیو سی گی ڈیر جان روز پتہ اس دا پوس کو دے دے زناوارات تو سلوک سارات تے زناوارات تو دا نقصانات تے چاس دا اونے کٹ کے دا سی لگی تاس یو کس دا کھول کو رو باسلو او کور مل مات کو جتا سوک دا ساس لو کو نو منے اباس کی اور بیا دل کور مات کی نو تاس تا بسنگ لے گی نو اگی بخپئی کنا چاگی خپئی نو چبل نہ چا کور کور غواڑی اگی بل زین امر کی اور چبل کور بم جوڑی اگے کہ ہم ڈیر کلو لگی گی اور تاس نو رے اونے کٹ کے ویسا بند دوبارہ اگی کور کٹ کے جی بالکل تاس دا اونے ختم ہے او بل زب تاس تاس کول دا ادری گی بس گزا کا بوگ ضرورت ڈیر جا شوی دی کرا بوگ دنے ادری دی خور شکر ہے لدا با لکا بوگ کبو شی گا کبو بے دا سرکی سر سوکیوں انہ کٹکئی نو لس بکری چی دا سی یو ملک دے بار ملک چی دا سی وکی یو رسیدہ او چی دا سی مو ڈیر روان چکنا زناوران بم خوشحالی انسانان بم خوشحالی ٹیمپریچر بم کمی گی او زنا بیا با انسانان ہم جم دی جی بالکل جی تاس تو سی گو وچ دا ٹیمپریچر کبھی دل جاتے دل دے ٹیمپریچر جاتے دل جس تاس دے دو نقصان والا دا فلڈنگ بکی دا اگا سی لابو نہ بڑے چات راجی سی لابو نہ سرب دخل کو بری خلق کو بلس کی 2005 کے 70,000 نجات خلقا بڑش ویو س دے 100,000 نجات خلقا اگا شویو د کور را خوا شویو نو زګ تاسو ته ویل غواړم دې سګ تاسو ویل فلپ دې سر بیا زرا ورا د بلوزی زب تاسو ته ویل غواړم چې دا غبط کې دا اورې کټ کول بد کې بد دې خبره خو کرے ډېرې کرے ډېرې پخپل کورونو کې کرے دا چې یو ځای ځاله خو پخپل کورونو کې سبر ډېرې دعا وبره کرے بالکل موږ بس تاسو ډېر زیات مننه ادا کو چې تاسو را لې او زب دبره خپل سپیچ را کو سګ چې دی وې لوبې دې سارا نقصان خپل ذات وګور تاسو ته نقصانات دي دا ګورې کٹ کوے نو سو وہ او برا فائدہ ہی تاس تا سو برا دا او دے اگ کرے نو دی تاس لو بے دے بو گ بڑے شکریہ دا کو جگہ دی بو تے دوبرا خے ایکسپلینیشن اکو جگہ دی بو تے لو بے دے سارا نو دک سات پکی ہوئی زرا ورا دک ساری بیا ہوئی چرا تا دا بسی گ بڑے کیسا کبھی دے خونی نو جزاک اللہ والسلام کو جدو انشاءاللہ بو گ بل انٹرویو کی ملاوی گو انشاءاللہ جزاک